بدرتا ویل کنا رمضان مہینہ خولدا ما بدرتا ویل کنا رمضان مہینہ خولدا دا پټولو میاشتو کې الله غرستا یالدا دا پټولو میاشتو کې الله غرستا یال وانه ما بدرتا ویل کنا رمضان مہینہ خولدا دا بدرتا ویل کنا رمضان مہینہ خولدا دا پټولو میاشتو کې الله غرستا یالدا دا پټولو میاشتو کې الله غرستا لدا مسلمانا رمضان برکات ندی او دیگ نازل شوی دا قرآن چی آیات تو ندی او دیگ نازل شوی دا قرآن چی آیات تو ندی میاش دا عباد الله غرستا یالدا دا پټولو میاشتو کې الله غرستا یالدا دا پټولو میاشتو کې الله غرستا یالدا دا پټولو میاشتو کې الله غرستا یالدا دګي دروازې د جنتونو پرانستلې او دګي سرکشا شیطانان وڑتا نلیوی او دیکی سرکشا شیطانان وڑتا نلیوی دغم سلام دا مولانا اولی دلی دا دغم سلام دا مولانا اولی دلی دا ما بدرتا گیلے ما بدرتا گیلے ما بدرتا گیلے ما بدرتا الله غرستا یلدا کړي دي خيري جبريل امين په خپل زبانا ویل ابي امين دي پاک نبي اخر زمان ویل ابي امين دي پاک نبي اخر زمان او چاچ زندا هو په چاچ زندا الله ورستا یلدا یو پاو یادې کې سو خپل دم زون دی او نفل پارا پر پکی ولا چې دا فرزون دی او نفل پارا پر پکی ولا چې دا فرزون دی الله غرستا یلدا د پټولو میاشتو کې الله غرستا یلدا ما بدرتا ویل کنا رمضان مہینہ خولدا ما بدرتا ویل کنا رمضان مہینہ خولدا د پټولو میاشتو کې الله غرستا یلدا ما بدرتا ویل ما بدرتا ویل ما بدرتا ما بدرتا ویل کنا رمضان مہینہ خولدا
الله ورستايل دار.